زماده پروگرام ډیر خوګو او درنو پښتنو څنګه تاسو ته پته ده کنه زماده پروگرام زیات او خوندور ټاپک ټنګ ټویست کیږي دا ټنګ ټویست شروعات په دې مرګري نه کوو پور بجد جب چلیږي او کنه چلیږي اسلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چل دی خیر خیر دی شکر الحمدلله نو مسدی عمر علی او څه کار کوي زه ګنډیرو کار کوم جی ها ګنډیره هغه ټک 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 په مخه چټکیږي کنه او جی او دا بس ټکار دی ټوله راځه غل مون په سر دی بیا هم سم کس راونی سو اوس به ګورې چې دا جب هم د ګنډیرو دا کینچه به چلیږي او کنه چلیږي دا اوس تاسو تم پته ولګي او ما تم پته ولګي یو لفظ دی کنه پنځه پیرې به تاسو زر زر وای ٹھیک تا زر زر لکه څنګه چې ته کینچی زر زر چلے کنه کینچی وته وای کنه سروانټا وته وی جی سروانټا بس نمونه ډېر ګران وی ولله هغه ځان سروانټا چې څنګه زر زر چلے کنه داسې به اوس دا جب هم زر زر چلے لفظ دی کنه جی اوخ دنګ دی کډینګ دنګ دی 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 بس انسان او ډېر ستړی ستومان او خپه ظاهر کېږي چې ولې کېږي نه به تاسو ته هم بس پته ولګي موږ ته هم پته ولګي او زه خو واقعي په خپله ډېر زیات ستړی یم ځکه چې په روډ باندې وګرځېدو را وګرځېدو ډېر زیات ستړی کوم خو څوکو ستاسو د انټرټینمنټ لپاره ستاسو د خندولو لپاره موږ منډې او ترړې به موږ وایو چې زموږ مسافرونه ډېر زیات خوشحاله شي السلام علیکم وعلیکم السلام نوم مو څه دی رورې اختشام الحق او څه کار کوئ زه خو دوبه کې منندوی مدره مروز مې چې راغلی مو ملمې ملک پاکستان کې مطلب د مسافرې چپو والی ها او جی ٹھیک تا دا سینن مړه وې مړه وې کې کې دا ولې یره بس مسافرې نه چې سړی راشي نو ډېر خوشاله نه مو بل لا ارسب ماحول او تډیر بدل بدل ښکاری کنه چې یره لکه د عدالت کیسې دی او لکه زه چې خپله دوبۍ نه رالم نو ایرپورټ باندې چې کوشم زه بار ووتم ما چې یاره دا کوم ماحول دی لکه خلک راته بدل بدل ښکارېده بس دا غر غورو د ګاډو سه ډسپلین نه و کنه نو بس په دغه وجه باندې سړی ماحول بدل شي نو ټینشن او دغه مغه زیات شي کنه او بل دا چې د بار د ماحول سره سړی ایډجسټ شي نو بیا دلته هغه ماحول کې لږ چینجز خو وي کنه یو لفظ دی کنه دا به راته پنځه پیرې زر زر وای زه به شمارم ټیک تا بلکې زما د کیمرامین به هم شماري اوخ دنګ دی کډینګ دنګ دی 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 باز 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 منم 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 دا زما د پروګرام داسې دویم کا سوچې ډیر زبردست او خسته انداز سره وي اوخ دنګ دی کډینګ دنګ دی او بل ګلالی ماشوم موږ سره ولاړ دی او ډېر نرویس غونته کې ښکاري خو موږ به موږ به ترې نه دا نرویس او باز او بولډ کوو به نوم دې څه دی عدنان عدنان نه څه ولې داسې غلی غلی غونته کې کېږي ولې مړه ستا د عمر الکان خو داسې کویک او موج او مستي تا خو رنګ والې دی دا ولې مال په زول خبرې مستي مزه نه راکړي په زول خبرې را له مزه نه راکړي دا ډېره زبردست او خوندوره خبره هم د واقعي د دقیق نه ځان لري ساته څه کار کوي زه دکان کې کار کوم دکان کې کار کوي یو لفظ دی کنه دا به راته پنځه پیرې زر زر وایز به شمارم ٹھیک تا اوغ دنګ دی کډینګ دنګ دی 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 واو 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 یار منم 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 شاباش شاباش ډیر زبردست اوغ دنګ دی نوالی او بلالی ماشو مګ سره ولاړ دی ګورو بچ ته چې په کار کوي او کو نه کوي نوم دې څه دی عبد الصمد څه کار کوي سکول ته ځم سکول ته ځي جګړه مګړه خو نه کوي نه سر په دې ماشوم ته کې دا واړه ډیر زیات اوران وی کنه بس جګړه ډیره کوي ته خو هغه شان دی نه دا هي جګړه مګه واه یو لفظ دی کنه دا به راته پنځه پیری زر زر وای زه به شمارم ٹھیک تا اوخ دنګ دی کډینګ دنګ دی اوه اوه نا دا بس زر زر وې اوخ دنګ دی کډینګ دنګ دی اوخ دنګ دی کډینګ دنګ دی دا سي زر زر به وې شام ویلې وای وای اوخ دنګ دی کډینګ دنګ دی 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 دا ولې دونه پدما دما وې ظالما انجن دې جوړ کار پرې خې دی نشم ویلې دا ولې
خلق زر زر وای ما ته ډیر تاسو شیخ بازګړی خلق هم ته ډیر زر زر وای او دنګ دې کډینګ دنګ دې او دنګ دې کډینګ ډینګ دنګ دې تاسو زر زر راته ویلې ته مو وایا نشم بی نه بس ټیک ته بیا به پورس کو نو بیا هم ډیر زیات او فندور انداز سره وای سره بل مرګ لري دلته ولاړ دی او ګورو با چې ټنګ پېستې کار کوي او کنه کوي بیٹ خو سره دی چکی چاره هډيري وای او ګورو با چې ددا جب د چکی او د چارو په شانتي چلیږي او کنه چلیږي نو د سدي شهريار خان او څه کار کوي زو دلته تنور کې کار کوم جی ها بیا خو کوم دی د روټو په شانتي ډب ډب هغه شانتي په جبم بیا چلیږي کنه یو لفظ دی کنه دا براته زر زر وای پنځه پیرې زب شمارم ټیک تا او خدنګ دی کډینګ دنګ دی ਉਹਦੰਦ ਕੋ ਡਿੰਗ ਡੰਗ ਦੇ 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 ਵਾਓ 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 ਉਹਦੰਦ ਕੋ ਡਿੰਗ ਡੰਗ ਦੇ ਡੇਰ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਵਾਕਿਬ ਜਿਜੇ ਦੇਸ਼ਾ ਬਾਜ਼ਗੜੇ ਤਰਾ ਲਮ ਕਨ ਨਮਾ ਦੜੇ ਰੋਖਲ ਕੋ ਨ ਤਪੂਸਨ ਹਮ ਕੜਾ ਟੰਕਟਸ ਮੈਪਿੰਗ ਚਲਾ ਵਾਲਾ ਉਦਸ਼ ਬਾਜ਼ਗੜੇ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਖਲਕ ਮਾ ਪਯੋ ਜ਼ੇ ਕਮ ਨੀ ਲੇ ਜੜੇ ਰੋ ਗਰਜੇ ਦਮ ਹੋ ਡੇਰ ਓਪਨ ਮਾਈਂਡ ਵਾਲਾ ਕਸਾਨ ਦੀ ਡੇਰ ਕੁਇਕ ਆਨਸਰ ਹਮ ਵਰ ਕਈ ਔ ਜਬੇ ਹਮ ਡੇਰ ਜ਼ਰ ਜ਼ਰ ਚਲੇਗੀ ਮਨੂ هغه کتن کوم ملر چې تاسو باندې نه پروگرام ډیر زیات خوشی وي څنګه تاسو ته پته ده په هر پروگرام کې درې ته پوسونه کوم هم د قشان ته نن ما درې ته پوسونه د شهبازګړې د خلکو نو کړل او واقع شهبازګړې خلک ډیر زیات کامن سنس لري زما وړم به سوالو چې یو سنسان څه دی پای کې تاسو روان وي دوه به ک تاسو له مخې لدرال یو د عقل دی او یو د نوټونو دی تاسو به کم یو مخ کړاله دا هم ماته ډیر زبردست کمنټس ملاو شو زما یو بل سوالو چې یو بانګي پورس کې دوا گیا چې نو په هفته کې باغ سو گیا چې دا هم ډیر زیات زبردست او خوندور ونته کې سوالو د دې هم ماته ډیر خپل پوزټیو کمنټس ملاو شو زما بل درېم خوندور ونته کې سوالو چې د هر چا د ژوند سره یو تړلی شیز دی هغه چې څنګه سیواکی کې د ښشن کمیږي هم دا غي ماته ډیر خسته وند کمنټس ملاو شو هغه څنګه چې تاسو پته دا غ ژوند دی او په هره کې ما ډیر زیات خوندور غون ته کې یو ټنګ پېستو چلو چې اوخ تنگ دی کډینګ تنگ دی ډیر زیات زبردست جوابونه ماته د شهباز غړې د خلکو راکړه ځتی ډیر زیات مطمئن هم شوم دراروان پروگرام پورې تاسو قربو وسال خیال تاسو نه اجازه واړی ولی الله تعالی